الله الرحمن الرحیم دا اصول تخرید دراسة الاسانید او د دې صفحه راوړوي 31 او سبق دې زمونږه عنوان دې الدرايه فی تخریج الاحاديث الهدايه. ما هو تاسو ته په هدايه باندې ډیرو خلکو علماء تخریجات کړی دي. یو خو د امام زیلی تخریجو چې ماله او معلیها پاغه باندې تاسو واوریدله. اوس چې دا درايه چې د ابن حجر اسقلانی چې لوی محدث دی الکنانی الاسقلانی اصل کې دا مصری دی او دارنګ قاهره ته راغلی و 773 کې دی پیدا دی او دارنګ 777 کې سوکوی چې دی پیدا دی او د دوی مور د مخکې مړه شو ولا چا لیکن دی یتیم پاتې شو. نو بیا قرآن یاد کو او د نه کالو بچي ولکا. بیا نور الدین علی الحروبی چې دی د حج ته ځان سره بوتو او بیا په مکه کې هغه سره او نو بیا تر دې د پوری چې هغه د ډېر لوی حفاظت وکړو او ډېر لوی خیال ولا وکړو او د دې دنیا نه بیا د 852 هجری کې د وفات ته رحمه الله رحمتا واسعه. نو په دې معنی دا مختصر تاسو ته وی هذا الكتاب من كتب التخاريج لحافظ ابن حجر اسقلانی. دا کتاب چې د تخریج د کتابونه دی چې هغه کتاب د حافظ ابن حجر اسقلانی دی وهو تلخیص لکتاب نصب الرایا. اصل کې دا خلاصه ده د نصب الرایا لحافظ زیلی چې هغه حنفي دی. گویا کې دغه په اقدام باندې دا اقدام کړ دی الذي مر الكلام عليه قریبا چې هغه باندې اوس پورې قریبا کلام تیر شو. ولم صنف صاحب استقلالا لیکن دی مصنف دا کتاب مستقل نه لیکلی. دا اصل کې خلاصه ده د نصب الرایا وانما لخص فيه ما جاء من التخاريج التي في نصب الرایا. د تلخیص کړ دی خلاصه کړ په دې کې هغه چې راغل دي تخریج نه هغه تخریج چې په هغه نصب الرایا کې دی و ترتیبه او دارنګ ترتیب دغه ترتیب الاصل. بسم الله الرحمن الرحیم. درايه فی تخریج الاحاديث الهدايه دا کتاب د تخریج کتب نه دی د حافظ ابن حجر اسقلانی چې دا تلخیص خلاصه ده د کتاب نصب الرایا چې هغه د حافظ زیلی دی چې په هغې باندې اوس کلام تیر شوی دی. د ده باره کې ولم یصنفه صاحبه استقلالا مستقلا دا کتاب هغه نه دی لیکلی وانما لخص فيه او په دې کې تلخیص کړ دی خلاصه بیان کړ هغه چې راغل دي د تخاریجونه کم تخریج چا په نصب الرایا کې دي او ترتیبه كترتیب الاصل فی الابواب. په ابوابو کې د ترتیب په شان دغه اصل دی لکن وخل باشیان لیکن ډېر څه کې خلل راغل دی د مقاصد د اصل نه ولی را انه يمكن الاستغناء عنها ځکه دو قتل چې استغنا دې نه ممکن ده لکه څنګه دا خبر ذکر کړله په مقدمه کتاب کې نفقال رحمه الله بیا وی. نو تاسو تماوی دا حافظ ابو الفضل احمد بن علي بن حجر کنانی عسقلانی دی مصری دی او دارنګ چې 773 کې یا 777 کې پیدا دی اور 852 کې دی وفات دی. دی یتیمو او بیا دغه نه بعد چې په نهم کال باندې قرآن یاد کو او بیا دغه بعد امام عراقی سره دی یو ځای شو 796 کې بیا 10 کال پورې چې امام عراقی غلوی عالم سره دی پاتې شلق وحبب الیه فی فن الحدیث او په فن حدیث کې دته هغه ډېر یعنی مطلب دا د شیشه محبت پیدا ک. بیا اسکندریه ته لاړ بیا حج کو بیا یمن ته داخل شو بیا شام ته راغی بیا د هغه علاقو کې ډېر علماو نه د چې دی یعنی حدیث او چې دی واوریدل ا دغه دغه نو دی اوس وی اما بعد فإنني لما لخصت تخريج الأحاديث التي تضمنها شرح الوجيز للإمام أبي القاسم الرافعي وجاء اختصاره جامع لمقاصد الأصل مع مزيد كثير وكان فيما رجعت عليه تخريج أحاديث الهداية. ندوي أما بعد پس دینا فإنني زو لما لخصت تخريج الأحاديث التي کله چې ما تخریج کو د هغه حدیثو چې هغه متضمن او هغه لازمن کې اغستون کې شرح دی وجیز شرح وجیز للامام ابو القاسم رافعی لپاره او راغی دغه اختصار داسې اختیار چې هغه جامع او مقاصد اصل لپاره مقاصد دی اصل لپاره ما مزید کثیر سره دی لغنی زیات اضافي نوما نو کانا او فيما رجعت عليه چې هغه ما رجوع کړ پاګه منی هغه تخریج د احادیث هدايه او ادي چاله پاره هدايه الامام جمال الدین زیلعی. نفسالني بعض الاحباب العزه بعض مرګور زما
چې هغه احباب او اعزا عزتمندو هغه ما نه دا سوال کو درخواست وکړو ان الخص الكتاب الاخر چې زړه کتاب چې د تلخیص وکما لینتفی به اهل مذهبه دل پر چې اهل مذهب پاغه سره نفع حاصل کی لکه څنګه په دې سره نفع حاصل اهل مذهب والا خپل مذهب لکه څنګه حنفیان حاصلای نو غیر حنفیان شوافی هم حاصل کی لکه من حجر وی نفاجبته الى طلبه نو داغه طلب ما ورک لکا وبادرت الى وفق رغبته او دغه رغبت پوره کول لپاره ما جلتی وکړه فلخصته تلخیصا حسنا مبینا ما دغه تلخیص کو داس تلخیص چې هغه خستو واضح او غیر محل لیکن پاک خلل نو د مقاصد دی اصلنا الا ببعض ما مگر بعض خبر قد یستغنى عنه چې هغه استغنا کې دی شي والله المستعان فی الامور كلها الله نه یعنی مدد ته پټول امور کې لا اله الا هو نشته لک ببعض مگر یو دی فيما رجعتو پدې کې مطلب دا دي چې د پدې کې علامه کوثری پدې کوي هاذا وحافظ واحد من حفاظ الحنفیه وای چې دا یو حافظ د حفاظ حنفیه قام بمثل هذا العمل العظیم چې هغه په مثل داسې یو لوی عمل باندې راوچت شلقا هغه راوچت سره د وجود دی کتاب دی نصب الرای نه لک والکتاب دا کتاب چې د بار کې وین کان ملخصا مختصرا اگر چې دا ملخص ته مختصر دی ربما يسهل المبتدی بس اوقات اسانی په مبتدی باندې ويختصر له الوقت عند المراجعه او په اختصار دی وخت مغل پار کې په وخت مراجعه کې چې کله سړی رجوع کې کتاب ته لیکن ليس فيه کبیر فائدہ لیکن په دې کتاب کې زیاده فائدہ نشي ما وجود الاصل سره دغه اصل کتاب نه چې هغه نصب الرایا دی هغه کې چې کوم دغه دی کنه هغه په دې کې دې کې چې کوم فائدې دی هغه په هغه کې نشته لانه من المعلوم ځکه دا خبر معلوم ده چې مبنا د تخریج نافع هغه تخریج چې هغه نافع وي کنه دغه در مدار په سم دی الله استقصاء طرق الحديث په سم دی چې پاک ټول طرق د حدیث تتبع تعالی شي و بیان مواضعه او د مواضع او بیان پکې شي ما کمال توضیح مکمل وضاحت سره لتتم الفائده دل پر چې تمام شي فائدہ ويكمل الانتفاع اور انتفاع په مکمل شي وتشفي الصدور في الاصول او سینې په یخ شي رسیدلو کې الی اعماق تخریج الاحاديث چې د حدیث چې دغه جړ تورسي نو دا به ال کېږي چې کله هغه کې چې مطلب په تخریج نافع کې سه استقصاد طرق وی لکا او مکمل وضاحت وی نو هغه په دې کتاب کې نشي په تلخیص کې چې څومره په نصب الرای کې او کتاب زیلې چې هو کذالک هغه دقه سي دی لکا ولا هغه جړو ته سړی رسي وليس فی استطراد وخشو پاک استدراد نشتی خشوم نشي استدار معنا ډیر طول وخشو داس خشوم نشتی پکې مطلب چې هغه مخیل وی لکا خلل راولي کمواله یعنی دومره اختصارم نه چې خلل راشي فکل تلخیص نو پس هر یو تلخیص چي او خاص حذف لبعض طرق الحديث نو مته هغه بعض طرق حدیث لپاره دی او دلالت ال مواضعه یا په دلالت په غزین باندې به شکل امکان په داسې شکل سره کاملی پاکي فور اشاره کې دا حدیث پلان دی کوي نو په خپل دلته فکل تلخیص پس هرغه تلخیص دا مبتدا ده او خاص بن هر حذف هرغه تلخیص ملخصه او هر حذف چې په حذف شي بعض طرق حدیث یقللو دا خبر دی نو هر ترخیص اور حذف کمی من قیمت الكتاب قیمت شي کتاب العلمیه دغه کتاب علمی قیمت کمی فی موضوع په موضوع کې ولی هغه تلخیص شوی دی او پاکه حذف شوی دی ويوصف الانتفاع بما جاء فيه او کمی او ضعیف کوي نفع ورکول هغه چې پاغیس کې راغلی وي خل بمقصوده او مقصود کې خلل پیدا کې الذي صنفه مؤلفه من اجله چې د اغیل پر مونف د مصنف دغه تصنیف کړي نه پاکه خلل پیدا کوي والله علم ویلک نموذج من تخریج هذا الحديث مخ یو حدیث مونږ پیش کړو کنه اوس دغه نمونه د تخریج د تخی چې د حدیث تخریج دو څنګه کوي قال المؤلف حديث قال النبي لعائشه في المني عائشه منی بارکه وي فقسلیه وینځه ان کان رطبا کدا وچ د لمدوي و افریقه او وی ګروا ان کان یابسن کوچوي لمجده بهذا السياق نو مؤلف وی چې ما په دغه سیاق سره دا نه دی مونږ مطلب روندشت کلام سره چې دل پر کلام چل شي او هو اند البازار ها دغه روش سره بازار سره دا روایت دار قطنی راول دی د حدیث عائشه نه قالت اغوی كنت افرق المنيه من ثوب رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا كان یابسا دا روایت تل مکه واغسله اما بينزل ان كان رطبا ولمسلم مجوجه لیکن مسلم ګور په بل ترګه دا خو ګور دار قطنی بازار په دې ترک سره راوړو په دې انداز سره اوس مسلم په دویم وجه سره راوړ دغه دا دی ولقد ایتونی
پیغمبر زه ولیدل معاشه وي و اني لو حققه من صوب رسول الله چې ما به ګرو د پیغمبر د کپړې نه یا بسن شیشه وچو بزفری وچو منی پس سره په نکون سره ولی ابي داود كنت افرق من صوب رسول الله ګور ابو داود کې څنګه تخریج کړي وي ما به افرق په دې الفاظ راځي مسلم وی لقد رأيتني واني لو حققه ابو داود كنت افرقه من صوب رسول الله صلی الله علیه وسلم یعنی فرقا په ګرور سره فیصلی فی ولی احمد بن حنبل من طریق عبد الله بن عبید بن عمر ان عائشہ کان رسول الله یسلط المنی نزل تراغلی کان رسول الله یسلط په دې الفاظ سره من صوبه بیرکل ظهر په ګلی ظهر سره اسم یصلی فيه ويخطه یابسا او چې کله بچی دی وچو نو غبای كورشكورا ثم يصلي وفي صحيحين عاشر روايات صحيحين كأنها كانت تغسل المني من صوب رسول الله صلى الله عليه وسلم. وروى ابن أبي شيبة من طريق خالد بن أبي عزة سأل رجل عمر فقال إني تعلمت لا تنفست ما من احتلام راغي يوزل فسماني بيو كمبل ماني فقال إن كان رطبا فاغسله أكدا وچوي نو بیا چې دی و لمدوي نو وینځه و ان کان یا فحقو فین خفي علیکا ها کدا زه تمن مخفي شي نو فرشش بیا پانی په چړکاو کا ودا خو سلو پنځه طریقې شل بل روا شافعي بهقي من طریق استان سے منتا ان ابن عباس فلمنی انما منزله المخاطب منزله دی یعنی پوزیدا یو بزاق یا دی بزاق تا دی توکتا قال بهقي هذا هو صحیح لیکن دا صحیح ہے کہ موقوفا ورفعه او دا مرفوع چې دی کړ دې شریک دی ابن ابلان دا تانا لیکن ثابت نه دی او عند دار قطنی تبرانی دغه موجود دی.